ملګرو السلام علیکم مجنن زیرا پټیاله لکی ګل آباد چور لکی تر غلی او مخ مخ چې سکرین باندې کوم شخصیت کاری اسه خدا دې ساده بادا شخصیت ته خدا ډیر نام تو لیکوال دی روزنامه وحدت پشاور بیرو چیف ابسینا د بیټلنه کوهات صدر او دین علاوه د ساحل کن کی کوهات جرنل سیکریټری نړیوال پښتو ادبی کاروان سرپرست ډیرو تنظیمونو سره د یو سم اړیکې لري او مخکې هم لرلې زه فیروز خان صاحب سره دا خبر اکثر کوم چې فیروز خان صاحب ستاسو قلم او زما جبه وینو ډیر بلکا کمال دا ډیر خاموشته بس انسان دی رسۍ چې موقع مناسبت سره فیروز خان صاحب سره یو څو خبرې وکړو فیروز خان صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر مننه خوشاله سي خیر جی شکر الله مو خلرا فیروز خان صاحب تاسو خو دې لکې ته مخ کې هم ډیر زل رغلی او نن بیا زړې پټیاله ته رغلی او الله پاک مو خبر او دار سب خوشاله مو کو باندې مورا والا او الله پاک مو بال لرا روغ لرا نو سو دې لکې متعلق تاسو ولا س تجزیه د ویټ تاسو خو خبرونو سره تړلي خلک یې ډیر لیکونه مو کړی دي څه سوچ لرئ ډیر مننه مسعود صاحب یقینا دغه علاقې سره چونکه زه خپله یو کلیوالي سیمې سره تعلق لرم نو زما ډیره مینه د دې علاقې سره اگر چې دا ډیره لرې پرته علاقه ده خو هغه مینه داسې ده چې هغه سړی مجبوری چې که ډیر هم لرې شي نو هغه ځای ته به تا رسی نو یوه مینه ده دې خپل خوند دی یو خو دا ده چې دې سره زما د بچپن ډیر یادونه چې دي هغه تړلي دي داسې چې کله څنګه تاسو ذکر وکړو چې دا ټولنه محبت ساده د بی ټولنه جوړه شوه بیا د دې خبرونه به ما په اخبارونو کې کتل چونکه زما خپل تعلق اخبار سره نظر نه به تېرېده چې زما کوهات کې داسې یو ټولنه ده زه نه خبرېږم دې داسې غونډه کوي نو هغه شوق زه مجبور کړم چې بیا دې علاقې ته زه د یو بل ملګري حسین علي حسین سره راغلم او عبدالرحیم ساده چې خدای دې وبخښي هغه ټایم د دغې ټولنې بانی او صدر هم و هغې سره اشراق استاد زموږ سره موجود دی دوی سره دې ملګرو سره ملاقات هم وشو په هغې موقع باندې هغه خواهش و الله پاک پوره کړو نو هغه وخت او نن وخت دغه رشته یا دغه سلسله قایمه دائمه روانه ده نو د دې علاقې ډیر خپل اهمیت دی تاریخي حیثیت یې دی په قول د اجمل خټک صاحب مرحوم چې ادب خو ډیر خلک لیکي تخلیق کوي خو چې کوم ادب دا د کلو دا د غرونو رغونو ساده خلک تخلیق کوي دا هغه اصل ادب دی نو دلته چې لکه کوم ادب تخلیق کیږي ټولنه چې کله بیا جوړه شوه چونکې شاعران موجود د هغې راغونډول منظم کول دې ته ټولنه په کار وه ټولنه جوړه شوه نو هغې چې کومې هلې ځلې تر ننه پورې روانې دي د هغې فایده دا وشوه چې پکې د هر صنف شاعران پیدا شو خصوصا مونږ به دا ووایو زمونږ اولسي ادب هغې کې بیا چاربیتا رباعي داسې قافیې او نور چې کوم صنفونه دي سندره لوبو وغیره نو دغه ژوندي پاتې شو او نن د دې دور ځوانان لیکوال هم زه ګورم محبت ساده د بیټونه یا د دې زړې پټیالې علاقې چې کوم شاعران دي هغوی چاربیتا خالي کې نو سلسله ډیره زبردست ده د هر لحاظ سره ستاینه وړ ده او افرین شه د دې سیمې شاعرانو ته چې دومره خوره وره علاقه ده لرې لرې ډوکونه دي واړه واړه کلي دي او چې کله بیا د دوی غونډه وي نو هغه لرو لرو ځایونو نه دوی مشکلات هم لري د سفر اسانۍ هم نشته روډونه هم نشته خو بیا هم هغه خپلو غونډو ته ځان رسوي غونډې کوي ژبې خدمت کوي د علاقې خدمت کوي مطلب د ادب سره سره دی فلاحي کارونه دی ټولنې کړي دي علاقې ته ډېر ترقیاتي کارونه د دوی په وجه شوي نو یقینا چې زه د دوی د موجوده کوم کارکردګي ده دې نه هم ډېر مطمئن یم او په مستقبل کې هم ته ډېر زیات امیدونه لرم چې دا ټولنه به او دا د دې سیمې شاعران ادیبان به د ژبې دپاره علاقې دپاره نور هم ډېر کار وکړي ډېر زبردست لکه فیروز خان صاحب تاسو دا ویل غواړي لکه څرنګه چې زه دا خبره کوم چې که محبت ساده ادبي ټولنه نه وي معصوم شاه به وی خو معصوم شاه معصوم به نه وی بلکل نو دا نوي کول ته مونږ دا میسج ورکول غواړو چې تاسو د تنظیمونو جوړولو کې دې والا آبادولو کې خپل کردار ادا کړئ دا د وخت تقاضا ده دې تنظیم کې د غونډو کې زموږ د علاقې شاعرانو والا هم فلا ده او د علاقې ترقۍ کې هم بلکل جی په تاسو خبره وکړه پرون عبدالرحیم ساده صاحب چې د دې ټولنې بنیاد یې کې خو نن هغه نشته بلکل نن د هغه په شکل کې اشراق خټک صاحب موږ سره دی یا د دې دور نور چې کوم دي دغه شاعرانو هغه سلسله یعنی تنظیم به وي شخصیتونه به نه وي خو تنظیم دی نو تنظیم خو بیا په شخصیاتو باندې چلیږي نو چې نن اشراق استاد هغه ذمواري پوره کوي سبا به دا نه وي چې د
یو خپل جانشین پیدا کړی یعنی دا سلسله دی روانه وي د علاقې چې کوم نوي ځوانان دي هغوی ته زه اپیل کوم چې راشي په دې ټولنه کې څومره چې ادبي ټولنې دلته دی فلاحي کارونه کېږي سماجي کارونه کېږي نو په هغې کې د ګډونو کې خپل برخه کردار دی ادا کړي. ډېره مننه ملګرو. زه تاسو نه د پروفیسر محبت خان خټک صاحب له دې شعر سره اجازت غواړم چې زه به نه وم دا زما خیال به باقي وي زه به نه وم دا زما خیال به باقي وي بیا به وایې تا نظر شمه.